حزي ومسلمان من كما بيتشتوي ایا مقصد دې ته اشاره پتون واغوندا ټای واغوندا یا مثلا یو خټ ټیکنالوژي موبایل استفاده کا یو خاص انټرسټ اوسه او کوم به مقصد ته ویو چې نه فقط په دنیا کې ته کامیاب اوسې بلکې په آخرت کې کما به تعریف کراته دی او ځوان د پاره چې کما به چې شیدا کما به د انسان په ژوند کې په مختلفو جهتونو کې دا په یو جهت کې نه مثال یو انسان دغه خر ډاکټر دی بالکل او هغه دا سوچ کړی چې زه د یو هیوا ټول نه خسر جن جوړ شم د په طب میدان کې خو کامیاب شو شخصي ژوند د خپل اولادونو سره د خپل کورودان سره په تعلقاتو کې اړیکو کې نور خلکو سره په مالیکو مکونو کې مرستو کې دا کامیاب دی او کنه اوس دا بیل جهتونه دي یو د طب جهت د نور د درې جهتونه بیل هم دي چې هغه د خانداني ژوند دی همدغه راز دی مسلمان د لپاره هم مختلف جهتونه لکه یو جهت د الله تعالی سره تعلق دی یو انسان که چیرته په مادي لحاظ ډېرې روپۍ پیدا کړي خو د هغه د الله تعالی سره تعلق ښه نه دی ایا دا کامیاب شو نه دا کامیاب ځکه چې هغه مهمترین جهت د پریښې دی هغه مهمترین جهت کې دا ناکام شوی دی دویم نمبر باندې بیا کامیابي دغه په اقتصاد کې اوس په اقتصاد کې شو یا کورنی ژوند کې شوه چې هغه طرفونو ته هم دی دومره خودکفا اوسېږي چې دی پخپله خپل ژوند برابر کړی شي ځکه چې د انسان اقتصادي ژوند نه وي برابر د هم په مختلف قسم مشکلاتو کې واقع کېدلی شي موږ تاسو ګورو ډېر وخت کې انسان مشکل کې کوم وخت کې واقع کېدلی شي او دایي چې هغه کله اقتصادي ژوند نه وي برابر ډېر کتابونه لیکلي دي موږ تاسو کتلی شو چې ډېر کتابونه لیکلي په کور کې ورسره نه شي نشر کولی نو که چېرته یو داعي یا داسې یو انسان چې د الله تعالی سره هم قربت برابر وي اقتصادي ژوند یې هم ښه وي نو خامخا به د ده دا مال یا د ده دا پیسې دا به د نورو انسانانو په خیر کې لګېږي اوس ته خپل ژوند کې خپل ژوند نه راځي الحمدلله خپل ځان ته وایي چې ما کامیابه ژوند تېر کړی دی اوس هم کامیاب یم الحمدلله معیار څه شی دی اصل معیار لله یې د الله تعالی په اند باندې زه ځان تلم چې زه د الله تعالی په اند باندې په خپلو چارو کې زه د الله تعالی نه په دې باندې راضي یم چې ما ته بار بار توب ګناهونه هر انسان نه کېږي خو د الله نه په دې خوشحاله یم چې توبې توفیق راته اوسه پورې الله راکوي زه په دې خوشحاله یم چې زه الحمدلله یا الله زه ستا د دې احسان او د دې توفیق ستر شکر ادا کوم ستا په دربار کې چې زه بیا بیا د خپلو ګناهونو ازاله کولی شم یا توبه ویستی شم.